در بیان آن که انبیاء علیهم السلام گفتند کلم الناس علی قدر اقولهم، زیرا که آنچه ندانند انکار کنند و ایشان را زیان دارند. و قال علیه الصلاة والسلام امرنا ان ننزل الناس منازلهم، نکته ها چون تیغ فولا دست و تیز، گر نداری تو سفر واپس گریز، پیش این الماس بیس سپرمیا، کز بریدن تیغ را نبود حیا. مولانا جلال الدین رومی رحمت الله تعالی علیه مبارک در مخه ذکر کړله چې انبیاء کرام چې دي دا داسې دي ظاهرا د مخلوق سره دي، باطن دوی د ذات الهي سره دي. نو صورت علیده معلومیږي، معنا یې یو ده. ټول انبیاء کرام چې دي هغه اتحاد لري، یووالی لري، ظاهر اعداد معلومیږي مختلفه، لیکن په معنا کې ټول سره یو دي. ده مبارک انفوسی افاقی امثال مشتاسو تا ذکر کرده که طول انبیاء کرام چی دی صورتون مختلف دی او معنی سر یو ده. بیا ده مبارک ده دغه متعلق چی طول چی و انسانان پا عالم ارواح کی سر یو و غروز تا در آغا بیا چی دا سورتو تراله سورتون ایسر مختلف سواله. بیا دا مبارک پا زمن که دا ذکر کرد چی دا ارپان ماده چی پرتا ده آغا پا روح کی پرتا ده، دا روح فزر یا سر سلی ذاتی الهیش پیجنی پا دا غا جسد عنصری سر دی اللہ تعالی نسی پیجن دلی. اصل هغه روحاني کیفیت دی، ځکه چې هغه بساطت لري او د هغه رقم څه شي لري، واحدیت لري، غیر مادیت لري. نو د دغه په وجه باندې عارفان چې دي په هغه قلب نوري باندې ذات الهي جل وعلا پیژني. نو د مبارک ذکر کړلی چې دغه کنګرې باندې چې کنګراتو باندې چې لمر راوخیږي، هادي خو متعدد تعدد یې پیدا کړي، یو سایه ده بیا لمر دی، بیا سایه ده بیا لمر دی، لیکن که دا کنګرات ما بین ایسسي خو ګرده لمر دی. نو لازمور وجودونه هم دغسې دي چې دا د مابین ایسسي ټوله چشتي ګرده ذات الهي جل وعلا ارادات دي، د هغه انوارات دي. نو بیا د مبارک دا ذکر کړه چې ته به منجنیک پیدا کړې، دغه منجنیک چې دا آله ده د خرابۍ د ځایو، ته به دغه وجود ویرانیې چې ویران یې کړي، نو ته به د پارکه څخه خلاص یې. بیا د مبارک ذکر کړل چې دا ما تاسو ته څه خبرې وکړلې، شاید ستاسو په فکر کې ونه رسیدي، دا ما د جلاورۍ څخه وکړې، لیکن ما نورې خبرې پرېښولې چې ستاسې زړونه چې دي هغه لغزش پیدا نه کړي، ونه لرزېږي، ځکه چې سړی په یو خبرو نه پوهېږي هغه ته لرزش پیدا کېږي او انکار کوي. او بیا دا خبرې هغه خلک دلیل د ځان دپاره ونه ګرځي، دا زما خبرې چې هغه حال د دغه خبرو نه وي، نو ته به ورته وایې چې دا خو حال دی، حالانکه دی حال نه دی. نو ځکه دا ما خبرې را کوتا کړلې،
دا هغه دلیل د پاره د نبی علی سلام کول ذکر کی چې بیان کی د مبارک عام کړی دی ټول انبیاء کرام دا کول دی چې تاسو خبرې کوي د خلکو سره پر اندازه د اکلو د دوی چې څونه د دوی اکلونه یې د هغه موافق خبرې کوي ولې زیرا که آن چې نه دانند هغه څوک چې نه پوهېږي انکار کوي د صوفیه خبرو باندې خواري او نه پوهېږي هغه چې څونو انکار کړی دی دغه انکار و ایشان را زیان دارد د اولیاء کرامو چې هغه کامل ولیان وي د هغو د خبرو څخه چې دوی انکار وکړي فیض یې صفر بندېږي دا دوی څه تاوان کوي یو فیض اقدس دی یو فیض مقدس دی او دا یو فیض عام دی بل فیض خاص دی بل فیض اخص دی نو د ډیرو فیوضاتو څخه دی محروم پاتېږي نو څه شته چې پاتې سو چې پاتې سو خو د ډیرو مصیبتو سره دی مخ کیږي او داسې مخ کیږي چې دی په دا مصیبت کې ناکامه ګرځي دا د برکاتو څخه دی محروم دی او نبی علیه الصلاة والسلام هم فرمایلی دی امرنا وای موږ ته حکم کړه سوی دی دا چې موږ خلکو ته د دوی د مرتبې موافق ځای ورکو چې څونه د دوی مرتبه یي د هغه موافق د دوی سره خبرې وکړو د دوی په اندازه باندې بیان ورسره وکړو نو دا دواړه روایتونه پر دا دلالت کوي چې د خلکو په اندازه سره باید خبره وسي اوس نو د هغه دی وضاحت کوي وایي نکته ها چون تیږې فولا دستو چیز دا نکتې چې دي دا لکه تیږې فولادي هغسې فولادي چې هغه چیز هم یې ګر نه داري که ته دا که ته نه لرې تو ته صفر نه لرې سپر نه لرې د پوهې سپر نه لرې د کمال سپر نه لرې نو دغه نکتې لکه فولاد تا خرابوي تا تباه کوي وایي خو ته نه په پوهېږې ګر نه داري که ته نه لرې تو ته صفر نه لرې د پوهې وافس ګریز وافس ګریز معنی څه شي شاته ولاړ سه دا پرېږده پیشی این الماس بی اسپرمیا کز بریدن چیغ را نبود حیا دی مبارک پرمی وی پیشی پو حضور کی این الماس الماس اسی دا جواهراتو یو کسم جی چه دا دا چیزی دا پارو میسی مالی جی دا انداری و دا دی وی پا داغ پریکی نو پیشی پو حضور کی این الماس دا داغ سی چیگ پولا جی لکا الماس داغ سی چیروالی لری نو بیا سفره به ته نه راځې مه یا مه راځه کز بریدن چیغ را نه بود حیا ځکه چې پرې کول چیغ لره حیا نه درېږي هغه چې پرې کوي نو د دا وړو خبرو په خلکو په خبرو ته کار مه لره ولې خو ته ډېره پوهي نه لرې که دې کار په درلودی ته به انکار ځینې وکړي او دا انکار ستا لپاره سبب د څه شی دی د تباهي دی زین سبب دی مبارک فرمای زین سبب من چیخ کردیم در غلاف په دغه وجه باندې ما خپل چیخ د خبرو د نکتو باریکو چیخ په غلاف کې کښېښو یعنې تاسو ته مې نه کوي ذکر تا دپاره د دې کشخواني نه خواند بر خلاف هغه څوک چې کشخوانی کوږ ویونکی وي کش کوږ خواني ویل نه خواهه چې دی ونه وایي بر خلاف یې پر مخالفت اوس نو او کامل مکمل ولي خو د هغه څخه یو معنا مراد ده یو مقصد مراد دی دی نه په پوهېږي ناکه ناکه غیر شرعي اعتبارات نه پورته کوي د دا خبرو څخه نو دا خو کشخانی ده آمدیم اندر تمامی داستان نو زه رالمه و پوره کېدو ته د هغه واقعیې چې موږ تاسو ته ذکر کړې وه وفاداري جمع راستان د وفاداری څخه د هغه جماعت چې هغه ډېر راستان و د دا وزیر سره یې راست وفاداري د راستۍ درلوده کس پس این پیشوا بر خواستن بر مقامش نایبی می خواستن که از دا که از دی که از پس در روسته در دغس پیشوا چې د دوی پیشوا و چې هغه وزیر و بر خواستن دوی را ولاړ شوله بر مقامی نائبی می خواستن نو دی ویلی چه وزیر خوب لالی داغ پرزای باید یو نائبی نو جنگ کردن عمرا در ولی عهد نو جنگ وکی دا عمراو او وزیر خود ولس امیران تا کلی و پسر کلا
چې دا ستاسې امیران دي دا هر یوه محتخ ډېر خلک وه بیا د دا هر امیر دی د ځان دپاره علیحده علیحده په پټه خلیفه ګرځولې نو چې ګرځولی وو اوس چې دا دی مړ شو ځان خودکشي یې وکړله دوی ویل امیر کمه دی نو هر امیر چې وو هغه راولاړ شو و چېخ کشیدن بر همدیګر نو چېخ کشي یې وکړه یو پر بل باندې یک امیری ځان امیران فیش رفت یک امیری ځان امیران فیش رفت یو امیر د دغه دولس امیرانو څخه په مخ کې رالی پیش آن قومی وفا اندیش رفت په حضور کې دغه قوم چې وفا اندیشه وه وفا فکره وه اندیش فکر ته وایي وفا فکره وه رب دی ورته ولاړی څه ورته ویل گفت اینک نائم نائبی ان مرد من ول اینک دغه دی زه نایب یم د هغه مرد چې هغه مړ شو چا وزیر دی نائبی عیسی منم اندر زمن چې زه نائب د حضرت عیسی علیه السلام یم په دا اوس زمانه کې خو هغه ورته وویل ول زه په هغه خلوت کې چې ننوتې ول په خلوت کې ما ته وویل شوله چې دغه عیسی علیه السلام راته وویل چې ته زما نائب یې هر یوه چې دغسې وویل نو دی مور هغه ورته وایي چې زه عیسی علیه السلام ټاکلی یم اینک این تو ماری برهانی من است اینک دغه دی این تو ماری دا شجره ده خلافت زما ده اینک دغه دی دا تو ماری برهانی من است دا زما دلیل دی برهان دلیل ته وایي شجره ده خلافت دی مبارک دی تم اشاره کوي چې یوازې په شجره او په دې سره سر نه سره ورځي کین نه یا بد باد ازو آنی من است کین نیابت دغه نیابت د وزیر چې دی بعد از او وروسته در دا وزیر آنی ملک من اسما دی آن امیری دیگری آمد از کمین ابل امیر بیا رالی از کمین دا خزی سخه داویی او در خلافت بود همین اغم دا داوه وکړه لکه دی چی وکړه؟ اغم وکړه از بغل او نیست تو ماری نمود اغم دا بغل سخه یو تومار را ویستی یو شجره را ویستی یو بیانی را ویستی تا بر آمد هر دورا خشمو جهود چه رالی دوارو لر خشم درد رالی و جهود یو در بل انکار سر رالی آن امیرانی دیگر یک کتار آنو امیران چه و یو سر راوتی بر کشید چی غهای آب دار نو گردو اروت خوی چی غمر کردی و کچا ستای سر مخالفت وکی دا چی غمر را باسی نو اروت چی غمر را وکشی برکشیده چیغه های آبدار اغا آبدار چیغونه راوی استنده هر یکی را چیغ و تو ماری بدست هر یول روم چیغ و ام تو مارو پلاس که در هم افتادن چو یو در هم پخپل ما بینس که افتادن ولویدن چون فیلانی مس لکه امس فیلان هر امیری داش خیلی بیکران هر امیر در لوده خیلی پوچ بیکران بی پایه چیغه ها را برکشیدند از میان د خپل مابین څخه یې د چیغونو سره راوکښله نو سل هزاران مرد ترسان کشته شد سل زره مرد ترسان هغه نارینه چې هغه عیسایان وه کشته شد مړه سوله تازې سرهایی بریده پشته شد هغه سرونه چې د دوی څخه پرې سوي وه د هغو څخه یو څه شي یو غونډۍ جوړې ده پشته دا غونډۍ ته وایي یو غونډۍ دینی جوړېدله خون روان شد همچو سیل از چپ و راست دغسې وینې بهیدلې د راسته طرف و چپه طرفه څخه کوه اندر آوازین ګرد و خاص د غره په اندازه کوه د غره په اندازه اندر هوای په هوا کې زین ګرد و خاص د دغه جنګ څخه ګرد غبار خاست راپورته سو لکه غرونه دغسې غبار پورته سو نو تخمه های فتنه ها کو کشته بود هغه دغه تخمه های فتنه ها چې د فتنو تخم یې کرلی و آپتی سرهای ایشان گشته بود دا آپت د دوی د سرو لپاره وګرځېدی اوس نو مولانا صاحب مبارک فرمایي چې دا وزیر خو دا تخم کرلی و لیکن تخم یې پر سرو باندې تاثیر وکړي څنګه پر سر دی اوس زیات پاته نه سول چې خپل تومار عملي کړي اصل کې خدا و چې اوس تومار عملي کړي نو خو بیا اعتقادات یې پسې خرابېدل عملیات یې هغه در تومار خبره نه سوه پاته خبره در تومار در مخه دوی په جنګ سره ولوېده چې ولوېده نه نو خو دوی دوې طایفې اوس دغه بیان کوي
چې دا د وزیر ایو کیفیت خو کامیاب سو چې مخالفت دی لیکن هغه بله دغه چې هغه اعتقادي خرابې ده تر هغه نه سو سره پاتې داری وسه خه خپل تومار وری ورسره پاتې سو نو تخمه هایې نو هغه خو تخم د فتنې کرلی و لیکن دغه آفت چې و د دوی د سرو لپاره وګرځېدی یعنی د اعتقاداتو او د عملیاتو دپاره نه وګرځېدی اوس نو دی مبارک فرمایي چې اصل دا دی چې سړی مړ سي دا بدن ایسته ځي اصل و بدل معلومېږي په دوی کې هم بعضې ډېر ښه وه بعضې کمزوره وه نو دوی هغه اصلیت ته ولاړل څه شي هغه ارواحان د دوی معلوم سوله نو جوزها بشکست و آن کان مغز داشت باج کشتن روح پاکی نغز داشت نغز و نادر توم وای عجب توم وای عمده توم وای نو جوزها بشکست اگه جوز چی مات سی و آن کی مغز داشت او سی جوز مات که نو مغز معلومی ری که مغز در لو دی نو خو اگه استفاده وار دی که مغز ندر لو دی نو اگه خو استفاده نکی نو باج کشتن روست در وجلو روح پاک نو پاک اروحان نغز داشت یو عجب پاک پاک اروحان او عمده اروحان پا دا که داخل نو خصوالیه نو پشکی که و زاهده نو پشکی که و نیکان نو پشکی که و نو دوی چی پا دی که قتل زوله دوی پاک اروحان در لوله یعنی دوی تا زاد ضرر و نرسیده دوی خو قتل زوله چی قتل زوله آداغه و روست دوی اروحان چی شوه پاک و بعد کشتن روحی پاکی نغز داشت نو کشتن و مردن وای کشتن د بل وجل و مردن د خپل مړ کېدل کشتن و مردن چې دی کې بر نقش تنه است دا پر نقش باندې د څه شي د بدن دی چون انار و جوز را بشکستن است دا داسې دی لکه انار و جوز چې مات کې چې مات کې باطن یې معلومیږي دا خلک اوس موږ ته نه معلومیږي دا په عالمي برزخ کې چې قبر دی هلته معلومیږي هلته بیا موږ ته شان ښه ډېر را معلومیږي چې دا خو بدل وخت دی دا اصل وخت دی دا صحیح جوز دی دا خالی جوز دی دا صحیح انار دی دا خالی انار دی دا بدن د انسان روح پټه کړې ده دی عجب بیان اوس کوي آن چې شیرین اس او شد یار دنګ وان کې بوسی دس نه بود غیر بانګ آن چې شیرین اس هغه چې شیرین بادام دی او هغه نو شد ګرځېدلی دی یار دنګ یار د دنګ دنګ پیسې ته وایي یعنی ملګری د پیسې ګرځېدلی دلته کنایه ده د باقیامت څخه هغه چې شیرین بادام یې چې یو دوه سړی وخوري وایي دا ښه بادام دي یار دنګ وګرځي یعنی باقیامت وګرځي وان کې بوسی دست هغه چې بوسی دوی خالی وي نه بود غیر بانګ ما سوا در جهنه ده چه ما چه که یو تک که یه تک شو که نورید شه نسته پشکی که آنچه با ماناست خوش پیدا شود و آنچه بی ماناست او رسوا شود آنچه با ماناست اگه چه با مانا انسان وی خوش پیدا شود اگه یو شکی پید زانت پیدا که پا اما من سقلت موازینه پا هو فی عیشه چه راضیه قرآن شریف که خون داسی وای آنچه با ماناست خوش پیدا شود آنچه بی ماناست او رسوا شود هغه بی مانا انسان چه تقوا و زهد نلری هغه بی مانایی خالی نو ده ده پار رسوایی و گرزی رو بی مانا کوش ای صورت پرست رو لارسه ده مانا ده پار کوشش وکه کوش این کوشش وکه ای صورت پرسته زان که مانا برتنی صورت پرست زان پا دی وجه ده مانا چه ده برتنی صورت پر تن باندې د صورت پراس دا یو وزر دی اصل معنا ده چې معنا و نه لري وزر و نه لري تن پیدا نه کی نو دا وای چیرې پیدا کو وای هم نشینی اهل معنا باشتا نو ته هم نشینه د هغه انسانانو وګرځې چې هغه اهل معنا دي باش اوس تا در ته پاره دی تا د علت ته پاره دی هم نشینی اهل معنا باش هم نشینه د اهلی معنا و اوس تا د پاره د دی هم عطا یابی و هم باشی پتا هم عطا یابی و هم باشی پتا د هم نشینو د اهلی معنا و دوه برکات خو ډیر دي د مبارک یا دوه برکات ذکر کړی دي یو کم برکات دی هم عطا یابی ته به مراتب عالی پیدا کې و هم باشی پتا اون به ځوان وګرځې څنګه ځوان وګرځې د همیشه د پاره به ځوان وګرځې
که په قبر کې یې که په حشر کې یې ځوان خو به کوي غوږونه یې کار کوي سترګې یې کار کوي پښې یې کار کوي نو ته به دغسې کوي انسان ستا څخه وګرځي پر تا باندې بیا زوال نه راځي داسې باقي به وګرځي بقا به پیدا کړي په څه شي سره په صفات الهیو سره نو ته به د همیشه دپاره ځوان یې لکه په صورت وتین کې چې ذکر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات هذا غبي عند يرستواي نو هم اتا يا بي وهم باشي پتا ام بت المراتب عاليه پیدا کې د قبر او د حشر وهم باشي پتا ام بت ځواني د همیشه د پاره خلق د ځواني د پاره څونه کوشش کی چې زما ځواني برقرار پاتې سي کله پاتېږي خو نه ځواني برقرار پاتېږي نه سپینځروالی برقرار پاتېږي لیکن د دوو خلکو سره چې یو ځای سي په ظاهره به سپینځری سي په معنا کې به ته ځوان یې د همیشه لپاره هم عطا یابي و هم باشي فتا جانې بې معنا درین تن بې خلاف حس همچون چیږي چوبین در خلاف وای جانې بې معنا بل مثال وای جانې بې معنا هغه روح چې معنا یې نه ده پیدا کړې ترکې نه ده پیدا کړې قرب یې نه دی پیدا کړي درین تن دستا به تن کې بې خلاف حس چون تیگی چوبین در غلاب بی خلاب دا بین اختلاف پا حس دی هم چون تیگی چوبین لگا اغا چیخ کم چیخ چی دا لرگی سخ جوڑ سوی چی ری در غلاب پا پوش کی اوز دا لرگی چیخ چی تر آواکی پا پوش کی یه نو خب باز دا اغا سشه ایسی چی دا چیخ دی خلق چی او گوری وی دا چیخ دی لیکن چراوی باسی خود دا لرگی چیخ دی که چې دا مارکې ته یوړې ته په رسوا کېږې ته مغلوبه کېږې دغه چیخ تا ته کار نه کوي دا ستا روح چې دی در څو چې معنا یې نه یې پیدا کړې لا داسې دی لکه هغه چیخ چې بې معنا یې ته خو یې داسې بولې چې دا سړی به نو داسې سړی وي دا سړی به داسې سړی وي هغه چیخ لري لیکن چیغې چوبین لري روح یې بې معنا لري تا ته نه در معلومېږي چې دی یوه د پوشه راوکاري بیا در معلومېږي په برزخ کې در معلومېږي یا لوړو اولیاء کرامو ته د دې ور معلومېږي وایي جانې بې معنا درین تن بې خلاف بې له خلافه حس دی هم چو چیږي چوبیني در خلاف لکه هغه د لرګي چیغ چې په دی خلاف کې نو څه به په کوې اوس دا وایي وایي چیږي چوبین را مه بور در کار زار دغه چیږي چوبین چې دی دا به ته نه وړې دغه د لرګي چیغ به نه وړې در کار زار و جنګ به ځای ته د جنګ و ځای ته دا یو نه سې دا که یو وړل څه در پېښېږي بینګر نو ته وګوره عالمي عشر ته عالمي قبر ته دغه ته دغسې چوبین چیغ یو نه سې دا بې معنا روح یو نه سې تا غلاف دی تا غلاف اندر بوت دا قیمت است در څو چې دا تا غلاف اندر بوت دغه چیږې چوبین چې په غلاف کې دننه یي نو بیا قیامت دی د چا په حضور د خلکو په حضور خلک چې وایي دا ښه سړی دی چون بیرون شود کله چې د باندې را وباسي نو هغه څه شي ګرځي سوختن را آلت است دا د سوځولو دپاره یو آله ګرځي ما سی یوه در سوځولو بل شی نه دی په قرآن کریم کې هم ذکر کړي دي الله تعالی ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها الله تعالى فرمایلی دی چې موږ د جهنم د پاره ډیر داسې انسانان پیدا کړي دي او پیرانیان مو پیدا کړي دي چې دوی لره قلوب شته په هغه سړی نه پوهېږي د قلوب لري لیکن دوی پوهي نه په لري نو دا د کفارو جسدونه چې دي دا ظاهره جسد دی لیکن چې چیغې را وباسي چې روح ده روح یې د هېڅ شی نه ده نو د څه شي ده دا به اور ته اچي لکه چیږي چوبین چې سړی به اور ته اچي چیږي چوبین را مبور اندر شه تا غلاف اندر بود تر څو چې دا په غلاف کې دننه یې بیا قیامت یي وایي دا داسې خلک دي دا داسې کمالات لري داسې ایجادات لري دا پلانکۍ لري دا خو چیږي چوبین دی دننه پټ دی چې په قبر کې وویني په حشر کې یې وویني چون بیرون شو چې د باندې راوتی سوختن را آله تاس د سوځولو دپاره یو آله ګرځي نو چیږي چوبین را مبور در کار زار
د جنگ وزایت دغه چیږي چوبین یونسې مور سوای بنګر اول اول یې وګوره تا نګر د کار وزار دپاره د دې چې تا پر تا باندې دا اول کار زار جنگ ځای ته وایي د دوام کار زار دادی چې پر تا باندې د خپل کار زار علیده دی چې دا کار پر تا باندې څه شي ونه ګرځي غمجن ونه ګرځي زار عجزۍ ته وایي غم ته وایي چې کار در باندې زار نسي ګربوه چوبین بیرو ان وایي چې موږ دا زموږ اروحان چې دي دا ابداري نه لري پاکي نه لري چیزي نه لري زموږ شیخ د روح چې دی هغه نه چیزي لري نه ابداري لري نه د لوحې دی د دغه دی د اوسپنې دی نو موږ به څه کوو وایي ګربوه چوبین بیرو دیګر طلب وایي که دا ستا شیخ د لرګي دی بیره ولاړ سه یو بل را طلب که ورته نیشته دی از زادخانی از خانه اولیا زادخانه چیشته وای اغا اصلیح خانه ور بود الماس پیش آبا ترب ور بود الماس پیش آبا ترب پیش آبا ترب دی پیش آ با ترب با ترب خوشحالی تا وای ور بود الماس الماس خود اغما تاسو تویل چه چیزی تا وای لیکن دلتا جوهر دا جوهر سخ مراد چیزی ده ور بود الماس پیش آبا طرف که چیر دستا چیغ دا باچین دستا روحانی که بیت الماس کرزی دلی دی پاک کرزی دلی دی چیز کرزی دلی دی پیش آ پولان جراسه با طرف دا خوشحالی سره وای چیغ در زراج خانه اولیاس دیدنی ایشان شمارا کیمی است نو لستا چیگی دا چیخ چی دیم دا دلرگی چیگی است که پا اغا سلاخانه که دا اولیه کرام تا اغا پولادی چیگ را واخه کم پولادی چیگ شی لستا روح در پولادی وگرزی روشانه وگرزی چیزه وگرزی لکا اغا چیخ چی روشانه سی چیسی دا پا سلاخانه که دا اولیه کرام کیجی دیدنی ایشان شمارا کیمی است لیدل دا دوی چی تالر چیش گرزی کیمیا گرزی جمله دانایان همی گفتن همی وای طول فویان فویانو دانایان ادانا و خلقو همی گفتن دغی ویلی دی همی پتا کیک سره حس دانا رحمت للعالمین حس دی دانا یو پو شخص چی دی دغسی کمالدار شخص چی دی چا آغا دغسی سلاخانه لری چا دا انسانان و اروحان دا دلرگی چیخ پا پولاجی چیخ ورانی نو دانایان سوای حس دانا دغسی دانا شخص دی رحمت للعالمین دا دا عالمینو دا پارا چشتی رحمت گرزی وایگر اناری می خری خندان بخر که تو چیری انار را نیسی نو کم انار اس میادوی مبارک کاملان شی چا هر زی با هر سا با اتباع نکن وای گر انار می خری خندان بخر که تا انار رانیسی اغا انار رانیسی چه خندلی خندلی مانا چه دا خوروالی سا خچاو دلی چه خوروالی تا تا دا خپل در معلوم سی چه دا خور دی یعنی دا پا خبرو که دا باچن کیفیت تا تا دا خپل در معلومی دی لکه انار خندان گر انار می خری خندان بخر که تا انار رانیسی نو انار با کم انار رانیسی اغا خندان تا که اتباع که دا اغا اولیاء کرام بکیه چه اغا خواهره گرزیده نی دا دا دوی دا خبرو سخه دا باچین خوشوالی معلومی دی لکه دا انار دا ظاهر سخه چه دا باچین خوشوالی معلومی دی تا جهت خنده زیدانه آن خبر تا دا پار دا جهت چه در که خنده دا خوشوالی دا انار زیدانه دا دانیه پا وجه بانجی آن خبر دا باچین خبر در که چه دا پا باچین که چش دی دا خور دی ای مبارک خنده اشکو از دهان می نماید دل چو در اندر از در دو جان ای مبارک دی مبارک دا عجب خبره کی چه دا الور اولیه کرام چی دی یا انبیه کرام چی دی دی مبارکان چی خاندی دا دا دی خنده چی دی دا پر چش رزا من جی دلالت کی دی که تا تا خنده لستا تا خوشاله و دا دی پا خوشالی که دا اللہ تعالی رزا من جی پرتا ده دا خنده سا خدا موره سی ما هم پی وجوه هم من اثر سجود حالتا پا الان جی آیات شریفی ارتکسلی دیم ای مبارک خنده اش کو از دهان ای مبارک خنده اش ای اغا شخص دا دوی خنده اش دا مبارک ده نبی علیه صلی اللہ علیه سلام مبارک هم دا غسیو
اكثر د اكثر تبسم ما رايت ما رايت اكثر تبسما من رسول الله صلى الله عليه وسلم ويمر نلي دلي در نبي عليه الصلاه والسلام زياد تبسم كونكي چې د مبارک پاک اکثر تبسم کاو تبسم سمانه چې د صحابه کرام څخه د مبارک راضي وو نو چې راضي وو نو چی شپه رسوله خو الله تعالی دې راضي سو د مبارک را زمن دې د تبسم د خوشالي د ذات الهي خوشالي و د دې په خوشالي کې د ذات الهي خوشالي معلومه ده وای ای مبارک خنده اشکو از دهان د سونه مبارک خنداره چې د دې د خولې څخه راوځي نو څه خنده ده وای د دوی چې ستاسو څخه راځي الله تعالی در څخه راضي کیږي هغه دې په قرآن شریف کې ذکر دي نبی علیه السلام به تبسم کاوه تبسم د خوشحالۍ علامه ده نو چې دا خوشحالۍ دوی د صحابه کرامو څخه راضي وو چې دی راضي سو الله تعالی دینې راضي سو مینمای دل چې دور از دور دي جان مینمای ښکاره کوي دل یې هغه زړه کم زړه چې دور لکه ملغلره د دوی زړونه داسې دي لکه ملغلره درج جان د اکوتی څخه د روح درج د اکوتی ته وایي د اکوتی څخه د روح د دوی زړونه لکه ملغلره دغسې معلومیږي یعنې د دوی آثار په داخله کې معلومیږي او په شمایل ترمیزي کې هم وایي چې د نبي علیه الصلاة والسلام مبارک د لوړ ثنایه الاولیا د لوړ غاښونه چې وه د دې په مابینځ کې لږ فاصله وه چې ده به خبرې کولې د د خبرو سره سره صحابه کرام و د د غاښو په مابینځ کې نور لیدی چې د ده د خبرو سره به د الله تعالی نور راوتی نو دی هغه ته اشاره کوي ای مبارک خنده اشکو از دهان مینمای دل ښکاره کیږي د زړه کیفیات څنګه چې دور زړه یې داسې دی لکه مرغلره از درج جان از درج جان د کوتی څخه د روح کوتی د روح څه شته کوتی د روح خو دا بدن دی یعنی په بدن کې د دوی باچین معلومیږي او نبی علیه الصلاة والسلام فرمایلی دي قال خياركم الذين اذا رؤوا ذكر الله فتاسي كي خيار اغا سوك تي كلا چه دي تاسي وميني على تعالى مدر پياد سي گورا در جي جان اكو تي دا جان چه دا جان دي چه دا بدن دي دا بدن خو كو تي دا روح نه پا دا غي كي عدد دي زر معلوميري لكا ملغلر دا دي دا خبرو سخه عدد دي اسرار معلوميري نو دا دي خندام مبارک ده د دوی خبرې هم مبارکې دي د دوی سره نیاسته چې ده هغه کیمیا ده تاستا پولادي د لرګي چیر دغه چیغ به په پولادي چیغ در واړي داسې چیغ به وي چې هم په دنیا کې په کانیا به هم په قبر کې هم په حشر کې بس